د قربانی په مسائلو کې چې داغي تپوس شوی دی باچا چې سب داغي تپوس کړي چوز دل ته کې کانټه لګېدلې دا او د قربانی څاروي چې دی نو هغه په تول سره خرچي نو چې سړی په تول سره د قربانی څاروي واخلي دا یا د دې سره خو قربانی کې څه فرق ناراضي او آیا په تول باندې د تول په ذریعہ باندې جواندے چاروے غستل دا جائز دے او کو جائز دے نو مسالہ اگا دادا چھے جواندے زناور اگا سا اخلی او بس جدید وجنا داغی پا وزن کی معمولی غنت فرق رہا او داغی وزن مجهول گرزی خدا جہالت دا سینه دې چې د دې د وجه نه دې د څاروي غستل ناجایز وګرځي لہذا کو ژوندې چرګ خرڅي یو دکاندار ژوندې چرګ هغه په تول باندې خرڅي او سړی تی واخلي نو داغه غستلم جایز دی دارنګي کو حیوان خرڅي کو قربانی لې کو بغیر د قربانی نه او سړی په تول سره څاروي واخلي نو داغه غستلم جایز دی او دا مثلا زمنګ معتمد فتاوا جات چکم دین او ټول ذکر کړیا علامه شامی رحم الله ذکر کړیا او جز المسالک ذکر کړیا او دارنګي احسن الفتاوا چې دا معتمد فتاوا دا اغیم دا مسله ذکر کړیا فتاوی قاسمیه اغیم دا مسله ذکر کړیا